سوات په ګلوري نسیمه کوکاری کې یو خوندور دستور وشوه چې په دې علاقه مشرانو او د ادب سره تعلق لرونکو خلکو په ګنډ شمېر سره ګډون وکړو. دستور کې د کوکاری ادبي ټولنې ټاکل شوی مشرانو نه مشر میلمه فضل عظیم عظیم سوګن پورته کو چې د ادب په ذریعه باندې به د خپل ملک او د قوم خدمت کوو، او له هغې وروسته دغه ټاکل شوی مشرانو ته د علاقه مشرانو د کوکاری ادبي ټولنې کارډونه هم ور په غاړه کړل. تر مشر او نوموړی شاعر بغزمین زمین خپل لیکلی شوی کتاب د کوکاری ادبی ټولنې مشر مابت خان باجا ته ډالۍ کول وروسته یو خوندوره مشاعره هم وشوه چې پکې شاعرانو په یو بل د شعرونو بمباریانې وکړې. انسان د مخ په شمه ورغټه لکه پتنګ شم، د نظر شاهل می پاری د ښایست سره په جنگ شم. زه لکه دړې یم ز سړک یم پر هر غسته، تورو تیرو کې یم رڼا د سپین سهار غسته. وچه خلا پودڑی شونډی د هجران تندی هغسته، لکه پسل په مېره کې د باران سترګو ته ګورم. سمدستی په ور غټه شو میارانو، ما په شونډی لګولې برابر وي دا سود د کرنې سبل ها مزوا. دی دا زلا اندازه واخلا، بیا یې د مزلا اندازه واخلا، او زه خو یې د حسن الفاظ نه لرم. او ته د تیرې تورې په دار باندې ما مه یاروه، توره هله شي په ځان پوه چې دا ډال لره شي. نه مې یو خو وایم صرف دا خو راته وښیا، او ویولې دې مخ پټ کو څه ګنا خو راته وښیا. ما بلیدلې وی بې ننګا یار بد وکړل، شپه دې زمونږ په چمبي گاوا نو تا مات نه وی. د مینې وفا او د قسمت په جنگ کې کوډګۍ مې د زړه داسې نړېدلې نه وی. یو سلا یو جرګو یو خلو مقدسې وی حجرې هر یو بشر ته. د تلاش ضرورت نشته یار، په زړه کې زما اوسي. باچا خانه یما پښتو مې ایمان، بابا شملمې د خیبر الیکا. نن چې زمونږ مورنۍ ژبې پښتو ته دا کوم لوړ مقام حاصل دی، په دې کې د دې پښتنو او په پښتو مینو شاعرانو غټ لاس دی. سمدان جوم پاسون نیوز کوکاری سوات.